نن دغه قرآن په باره کې زموږ او ستاسو تصور دومره حد پورې پاتې شو چې چېرته مړی وشو حافظان صاحبان راوړل چې ختم ورکوي. محترمو قرآن مجید د الله رب ذوالجلال اخرنی کتاب دی. د الله رب ذوالجلال موږ او تاسو ته ژوند تېرولو دستور او منصور رالیږلی دی. دا د الله رب ذوالجلال هغه اخرنی پیغام دی چې دی موږ او تاسو ته په زبان حال سره وایي ما راواخلئ، ما سره خپل تعلق مضبوط کړئ، ما ته وخت راکئ، ما یې زده کئ، په ما باندې خپل ځان پوهه کئ، بیا ما د خپل ژوند او زندګۍ دستور وګرځوئ. چې زه راواخیستلم، ما سره خپل تعلق مضبوط کړو، زه زده کړلم، بیا زه د خپل ژوند او زندګۍ حاکم وګرځولم، بیا دنیا کې زه تاسو سره کامیابۍ والا ژوند ضمانت درکوم، د خوشحالۍ او چین او سکون والا زندګۍ ضمانت درکوم، او د مرګ نه وروسته د قبر او د آخرت خوشحالۍ، د قبر او د آخرت راحتونه، د قبر او د آخرت مزې، د قبر او د آخرت نعمتونو ډېر تاسو انتظار کوي. په محترمو قرآن مجید راته په زبان حال سره دا وایي چې زه روانه درسلم، ما سره تعلق جوړ نه کړو، زم زده نه کړلم، زم د خپل ژوند او زندګۍ حاکم ونه ګرځولم. یاد وساتئ دنیا کې ستاسو لپاره د مشکلاتو زندګي ده، د تکالیفو ژوندون دی، د مصیبتونو ګزران دی، او د مرګ نه وروسته د قبر او د آخرت مشکلات، د قبر او د آخرت تکالیف، د قبر او د آخرت مصیبتونه، د قبر او د آخرت عذابونه ډېر تاسو انتظار کوي. الله دې مو ساتي. امین ووایئ محترم ټول ملګري، امین ووایئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما، الله دې کتاب په ذریعے سره ډېر قومونه اوچتوي، عزت ورته ورکوي، رفعت او بلندي ورته ورکوي، ويذر به آخرين، او الله دې کتاب په ذریعے سره ډېر قومونه ذلیله کوي، ذلت او پسور باندې مسلط کوي. محترمو ته خلکو چې رب د کتاب راغستی دی، د ده سره تعلق خسته کړی دی، رب د کتاب د زده کړی دی، د رب په کتاب باندې ځان پوهه کړی دی، دې د کتاب د خپل ژوند او زندګۍ حاکم جوړ کړی دی. تاریخ موږ او تاسو ته راښیي هغه خلکو دنیا کې د عزت زندګي تېره کړې ده، د فتحې ژوندونه تېر کړی دی، د غلبې دوران یې تېر کړی دی. تاریخ موږ او تاسو ته راښیي دغسې خلکو په دنیا باندې حکمراني کړې ده، لیکن کوم خلکو چې دی شاته غورځولی دی، د ده نه انحراف کړی دی، د ده نه روګرداني کړې ده. تاریخ د موږ او تاسو ته راښیي دغسې خلکو په دنیا کې د ذلت زندګي تېره کړې ده، د مفتوحیت او مغلوبیت ژوند یې تېر کړی دی. تاریخ موږ او تاسو ته راښیي دغسې خلک همیشه د ټولو قومونو ماتحت اوسېدل. تاسو وګورئ صحابه کرام رضی الله عنهم مجمعین هغه قوم وو، دغه د رب کتاب یې راواخیستو، په دې ځان پوه کړو، بې د رب دغه کتاب خپل دستور وګرځوو، دی په خپل ژوند او زندګۍ نافذ شو. هغه صحابه کرام وو، الله په کائناتو کې عزت ورکړلو، فتح ورکړله، غلبې ورکړله. صحابه کرام به کائناتو ته لاړل، رب ورته کائنات مسخر کړله، د رب بېځایانې ورته مسخر شولې، د رب هواګانې مسخر شولې، د رب سمندرونه مسخر شولو. صحابه بیا کائناتو ته ورسېدل، رب ورته کائنات تابع کړله، رب ورته کائنات مسخر کړله. صحابه کرامو بیا په کائناتو باندې حکمراني کړو. یو صحابي فرمایي یو شپه صبر دی، یو ځای کې دیو باندې ځنګل کې شپه راځي، دلته د زمرو خطره ده، دلته د درندګانو خطره ده. یو صحابي ودرېږي، اعلان کوي او د ځنګل زمرو تاسو ته پته وي نن دلته د نبي علیه الصلاۃ والسلام د صحابو شپه ده، خبردار تکلیف ور ونه کوي، خبردار نقصان ور ونه رسوي. صحابه کرام فرمایي موږ د شپې د آرام انتظام برابر کړو، څلور طرف تر ځنګل زمري راځي، درندګان راځي، د حفاظت دپاره د پهرې دپاره بدرېږي. صحابه فرمایي شپه سبا شوله، موږ خپل طرف ته کوس اراده وکړله، موږ خپل طرف ته روان شو، د ځنګل زمري درندګان خپل طرف ته واپس شو. امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله عنه دور دی، ایران فتح شو، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ جنگی قومندان ہو، امیر المؤمنین عمر فاروق رضی اللہ عنہ طرف خط راځي،
خط کی ورته لیکي ساده کله چې مجاهدین دلته نه بارش شي دغه سمندري حدود نه اخوا چې کوم خلک اوسېږي دغه تم ورشي د رب د دین د پیغام هغوی تم ورسوي د رب د دین د جنډا د رب د دین د کلمه انتم بلند کوي کله چې یو بارش شو دیو په تیاری کې سبا د الله حمله ورکوونکي دي هغه خلکو ته پته لګېدلې وه سبا ته مجاهدین په موږ باندې حمله ورکوونکي دي هغوی د عام د رب لارې ختمې کړلې لارې مسدود کړلې کښتۍ یې وسوځولې سبا ته چې کله مجاهدین هم دې اوبو ته رارسېږي سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه سلمان فارسي ته ورسېږي ورته وایي سلمانه یو طرف ته امیر المؤمنین حکم دی بل طرف ته اوبلي څه کوو هغه ورته جواب ورکوي ورته وایي سعده همدغه سمندرو رب سیدنا حضرت موسی علیه السلام ته لاره ورکړله فرعونان یې غرق کړله همدغه ورو رب سیدنا حضرت ابراهیم علیه السلام ته گلزار گزرو آج بھی ہو جو ابراہیم کا ایمان پیدا آج کر سکتی ہے اندازی گرشتہ پیدا لیونتوی سلمان سکو اغرد مرخشا تزمون جنگی قمانداری پل عرض سمندر دپاس ورسوا مندر بسیو موسیٰ علیہ السلام رب منم موجود دے اگر منکر سمندر دپاس اللہ رضا گئی تاریخ گواہ دے نیو پل اثروں پر سمندر دپاس ورسوا داکتا تینا سرد اثروں پر سمندر دپاس پوری وطن روایات کے راضی تو سمندر عبور دلیل درسنوں پہ نئے لڑنے کرنے سے یو خلق لدو لد اللہ کتاب سے تعلق حصہ کو رب پدر کائنات کی عزت ورکو فتح ورکو یو منگا ترسیو منگ اللہ نے کتاب سر سے تعلق دے بس دا عمر تعلق نن پاتے شو چمون مسلمان نمون ایمان گروہ د دین اخوا زمون استاسو غ تعلق ختم صورت نن 98% مسلمانان په قرآن نه پوهیږي او صرف دا نه چې نه پوهیږي هغه احساس هم ختم شو چې زه ولې نه پوهیږم په دې باندې هغه احساس هم ختم شو چې د رب دغه کتاب دا رب زموږ د هدایت دپاره رالیږلی دی دا رب زموږ د فلاح او د نجات دپاره رالیږلی دی نن یو مسلمان د ذهنیت د سره نن دغه قرآن په باره کې زموږ استاسو تصور دومره حد پورې پاتې شو چې چېرته مړی وشو حافظان صاحبان راوله چې ختم ورته وکړي